دا ریکارډینګ وکړه نو به دا که چې چارج لای څه مسله راځي به ورشه ته یو را ضروري کار دا داوت پټ شوټه پیږي ویډیو ولا اے داوت ته شوټه پیو تا سو و سره پوي کو زه خو ان کلابي ملتي نه هغه حسن نو زه په مينې مې په مې هغه راغنه یې مې هغه غزل نو وایي هغه خبره دې صحیح ده و اول سٹارٹنگ تے چوتر چگی آواز میں ٹپی ہو کا ایمان در تمائے کا کڑی نہ کر چ ڈار دے ختم سی ڈڑا داود نو کو جائے در تم دو چ چالتا اچھا اس کو میں جانتا پی ایلا پیدا سس اس در چھ چگی ہاں لے دے دے پاور دی ہو اس کم بالا ای چ چو نہ کم بالا خدا چھ ہن نہ منوال خلق یا نہ داف نہ جو شیر بیا شاہ تخیر دو کو کنا خدا بیا یو دا ہور تا تکوی کنا ہاں مثال را کوي ما ته بسد نوی کال را کوي ته چې توفه سي مثال را کوي ما ته بس د نوي کال را کوي زه په خوشي پسې خوشي در کوم ته په ملال پسې ملال را کوي زه په خوشي پسې خوشي در کوم ته په ملال پسې ملال را کوي زه په لږ او ډېر نه یم خو خالق رزق چې حلال را کوي سلامونه ملګرو خبرونه د پښتو ادبي ملاقاتونه او نن سره ډیر زیات قدردان ملګری ناشتي لکه داود ملاخیل صاحب تاسو به چوک مې پیژنې یا نو داسې کسان به چې نه به ویلای خو د میوزیک په دنیا شته یو غا نام لري چې لکه د لږ زمان صدف صاحب دوه داسې د داود ملاخیل صاحب هم یو نوم ده بیا سره ناشته اسمت ګیلمن صاحب چې د پښتو هغه زاړه ټکی راخلی او خپل شعر شی جای کوي او د دل شعر نه ملګری خوندونه خلی دغه سه کمال همدر سه بهر سره ناشته چې د موږ د ټانکا لکه زبداسي ورته ما چې د ترنم شاهزاده ده نو دا ټول ملګری ډیر قیمتي ملګری ما سره ناشتي خوندن خبرونه شمول لتا سره صرف دوه دوه شعرونه شعر کوو چې لا غن تاسو خوندونه واخلي او له موږ سره پاتې شي هسه که سوچ مستاد مینې له امکان واوړي حسی که سوچ می ستا د مینې له امکانه واوړي بیا خو به نور خوار شمه ژوند به می په ګرانه واوړي حسی که سوچ می ستا د مینې له امکانه واوړي بیا خو به نور غرق شمه ژوند به می په ګرانه واوړي هغه د تا په سر به چا سړی اوس مه وویني اوس تې کولې دونو رنګ به د جانانه واوړي هغه د تا په سر به چا سړی اوس مه وویني اوس تې کولې دونو رنګ به د جانانه واوړي ډېر زما په ژوند پورې تړلې لما ما بلیګا لیونه کېګ مې خپلیا لما ما بلیګا زما په ژوند پورې تړلې لما ما بلیګا لیونه کېګ مې خپلیا لما ما بلیګا په یو کلی یو مالت کې او په یو کوڅه کې په یو کلی یو مالت کې او په یو کوڅه کې را سره یو ځای اوسېدلې لما ما بلیګا ډېر تا ډېرې کورسې وکړې مړ کول دې خو مړ نشوم تا ډېرې کورسې وکړې مړ کول دې خو مړ نشوم تا ډېر زما په حال پورې خندلې دي جانانه ډېر لبیا وای دا شعر تا ډېرې کورسې وکړې مړ کول دې خو مړ نشوم تا ډېر زما په حال پورې خندلې دي جانانه او زه سر مورچې ته تلم خو له شام کراکه وشو زه سر مورچې ته تلم خو له شام کراکه وشو یاران و داس ډیر یاران و جلی دی جانانا ډیر خدای ډیر بیا وای دا شعر ز سر مورچې ته تلم خو له شام کراکه وشو یاران و داس ډیر یاران و جلی دی جانانا ډیر خدای ډیر ډیر ګرام ملګرو دا و شاټ مرکه دې موږ نصاپی او ملګرو تاسو ته پیش کړ دوه شعرونه خپل امید کو تاسو به خوندونه دې اخیستی وي نو دا وخت دې موږ دې پروګرام وخت سر ته رسی او پراتلون کو نورو پروګرامو شي جلا جلا چې موږ ملګرو نه ریکارډ کو دغه په انتظار او سید له الله پامان